هیوادا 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 وطنا وطنا مونږ لیکو ساتنه خدای دې تل را آباد ماشاءالله هیوادا ګله ماشاءالله هیوادا دا ځل په دې لاروي خپرونه کې راغلي وو پروان ولایت سیدخیل ولسوالۍ ته. مونږ لیکو ساتنه خدای دې تل را آباد ماشاءالله هیوادا ګله. اصلا سعید بابا که بابای از این ملت سیدخیل بوده، یک بزرگ وقت زمان بوده، به مو نظر اسمش سیدخیل مانده شده. کجا رفتیم؟ ما از دور شما رو دیدیم، باز پس اینجا پس رفتیم ماجی صاحب. ما رفتیم یا گندم لالا. ما رفتیم گندم در روی سر ځان چې دی خوږې دي بیا چې یو ګیلاس دی نه اوس که هماغومره نورم بیا خوري که چل مذاکره څنګه ورته خوري صاحب؟ شمشاد هسک دې دی پامیر او هسک غاړه د شمشاد ماشاءالله سپېڅلي رپ سپېڅلي نامه درنو لیدونکو ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. تاسو د لاروي خپرونه ګورئ. دا ځل په دې لاروي خپرونه کې راغلي وو پروان ولایت سیدخیل ولسوالۍ ته. پیل مو له دې ځای څخه وکړو چې کله چې سیدخیل ولسوالۍ ته داخلي پیل له همدې ځای څخه کیږي. سیدخیل ولسوالۍ له همدې پله څخه هغه غاړه د سیدخیل ولسوالۍ ده او دې غاړه پروان ولایت مرکز دی. دا لوی سیند چې دی دا سیند د پنجشیر سیند اوبه هم ورسره یوځای کیږي او په ټوله کې غوربند سترې درې اوبه هم له دې سره یوځای کیږي او همداسې درومي. درنو لیدونکو دا چې همدغه ښکلې ولسوالۍ له ځان سره څه لري موږ یې په دې لاروي خپرونه کې تر تاسو پورې درسوو، خو هیله م دا ده چې تر پایه ملتیا وکړئ. لاروی مه هېروئ. مونږ لیکو ساتنه خدای دې تل را آباد ماشاءالله هیوادا بخیر هستی؟ خیرتی هست؟ بخیر هستی؟ چی تا چوب چشتا بودی ها؟ نشته بودم یه بوده که بچه باید کنم خانه برم. خوب خانه میبرم. خوب هستی؟ بخیر هستی؟ سلامت باشی. تشکر. کار کجاست؟ بخیر. کار دارم یه خانه ما اینجا سیدخیل است. مقالی سیدخیل است اینجا خانه ما اینجا. خوب. مصروف چی کار هستی؟ جلابی که و گوسفندم. نام زیبای؟ بصیر آقا. بصیر آقا. امیر بگین که امی طرف مسیر که میره کدام طرف آدم میره؟ این کجی علی خیل است، بازار سیدخیل کمی پیشتر است. بعد از این با میری گلبار میره، از گلبار باز کوهستان طرف سیاد طرف آن طرف میری. خوب بسیار خوب. این سرک است. ولایت پروان چارکار نام داره. خوب اینجا بازار سیدخیل است. امیر با ما بگین که چطور است روزمره زندگی چطور میگذره در ولسوالی زیبا؟ دیگر روزمره خوب است، دیگر مردم در کار غریبیش هست، کار میکنه مردم. خوب بسیار خوب. حالا دمیجا که میشینین قصه میکنین نندوالا میشینین دمیجا چطوری وقت تو تا مردم از کابل از هر جا میگه تفریحات مردم از تو چیز میخوره چکر میزنه پس میره مردم. تشکر. از دیدن خوش شدم. امیجا مردم دراو میکرد من گفتم که در بخوری یک چای امیجا میتیم چاش تو تا میتیم نه واقعا به مذاق میگه. بخیر باشه. امیجا میریم ما. قدرمن لیدونکو لکه څنګه چې ګوره په شمالي کې په ټوله کې په پروان ولایت کې اوبه ښه پریمانه دي. تاسو چې ګورئ اوس هم دلته اوبه ښې پریمانه دي او مختلفو برخو څخه اوبه راځي. دلته مې د غنمو لو ولیدو. سلام علیکم. اجازه خواست؟ ماشاءالله زیاد درو کردی. خوب هست؟ بخیر. خیرتی است؟ جان جور است. بخیر است. تشکر. مانده خو نیستی؟ نه اما تو تر و تازه هستی؟ بله. چی وقت شروع کردی؟ بعد نماز صبح. بعد نماز صبح. اینی قدر درو کردی؟ این همه قدر درو کردیم. والا ماشاءالله زیاد کار کردی. یعنی تقریبا چند ساعت میشه؟ 2-3 ساعت میشه که کار کردی؟ بله 1-2 ساعت میشه درو. چای صبح خوردی؟ چای خوردیم تیار است اگه شما میشید. بخیر باشی. یعنی امی وقفه چایم در امی مدت شده؟ بله هم شده. بسیار خوب. چطور است امسال گندما چطور است؟ خوب است خدا را شکر. چیزی که هست دیگه برابر است. الحمدلله. نام زیبایت؟ نام زیبای ما عبدالمطلب است. عبدالمطلب جان باز تنها می باشی؟ عشر ندارین شما؟ میری رواج عشر؟ رواج هست عشر هم میکنه. خب گندم ما یک ذرهش سوز می بود یک ذرهش هم پخته بود دیگه. باز دین روز هم 1-2 تا کتمه درو کت. امروز هم خودم تنها کمی درو کردم تا 9 بجه درو میکنم بس خلاص. خب عجله نکردی درو کردن؟
نه دیگه عجله ندارم، فقط به فرصت دارم خب میکنم. نه هدف اینی بود که کم ذره سبز است این جایا. همین خاطر سبزی جگه نال ما دیگه درو نمیکنم تا یک دو روز باتی برابر میشه. خب خیر باشی، تشکر. حاجی صاحب سلام علیکم. همراه حاجی صاحب گپ بزنیم اجازه است؟ السلام علیکم. عمر صاحب خوب هستی؟ خیرتی است؟ بخیر هستی؟ شما بخیر هستید؟ طرف کمره اگه دور بخوری؟ با مرا کلگی میشناسه. خدا شکر که میشناسه. نام زیبایت حاجی صاحب؟ نام حاجی محمد عالم. حاجی صاحب چطور است روزگار زندگی چطور است؟ شکر فضل خدا بخیر دیگه تو دوران سابق. خب امیر بگو حاجی صاحب امی مردم تبخوش که میبینم من تازه شدم. چی گپ از امی گل صبح مت خوش هستی؟ فضل خدا امنیت است. هیچ گپی نیست، مردم در آرامی کشت و کار و زراعتشان مصروف هستند، هیچ مشکلی نیست، اینمی خوش هستیم. امی مشکل که نباشه، امنیت باشه، هر طرف آدم بگرده، امی کلان خوشی کلان است. خوشی است. بله بله. چطور است امسال حاصلات ایجاب حاصلات چطور است؟ فضل خدا همی حاصلات زراعتی ما گندم مثلا این چیزا لوبیا خوب است. صرف این سر درختی ما را همی خنک زد، یک کمی خساره کرد میوه و این چیزا را. دیگه حاصلات گندم ما امسال بسیار خوب بشه دیگه. فضل خدا خوب است. بسیار خوب بسیار خوب. چیز خدمتی هست حاجی صاحب؟ خانه آباد. تشکر یک جهان. چیت میشه؟ این قوم است از باز اینجا. چرا حشر نمیکنین؟ اگر بگویم هر کی مصروف خود است، هر کی در غم خود است، هر کی یک دو تا یک زمین داره مصروف و نمیشه میتونه رسیده. زیادتر جایا حشر رواج است. چطور؟ خوجا زمینای زیاد است. این بیچاره به شوق خود اینقدر داره میکنه. این نه چیز مصرف خانهش پورا میکنه، نه از حیوانش. این یک دو تا زمین است ایران اجاره گرفتن، چیز اجاره میته، چیزش با خودش. این از دوره جوانی با ما قصه کو حشر میکردین؟ بله سابق بود. مثلا در یک قلعه 3 فامیل بود. اونم 3 فامیل یکیش به دیگهش کمک میکرد، دیگهش به دیگهش. شکر همی بالا کشت زمینی که میبینی کل عجیب درجان کل حویلی شد، خانه شد، مشکلات مردم زیاد شد، نفوذ زیاد شد. این مشکلات ها به مردم دیگه حشر اگم کرده. بله کدام جای وطن میرفتین باز در وقت جوانی؟ کدام جای میرفتین؟ ما این سایه خود ما کلش تفریز. اینجا خب میبینی که اگه گلبار هم بریم، اگه پروان هم بریم، اگه مثلا ایسو طرف سمت شمال هم بریم، کلش بیادر جان کل وطن خودم است. بله بله ماشاءالله الحمدلله بسیار یک وطن سرسبز زیبا دارین. حاجی صاحب دوران جوانی کدام بازی‌ها رو باز انجام میدادین؟ ما خودم اصلا بازی خودگاه چیز نداشتم. این مصروف مکتب بودم، وظیفه داشتم، در دولت بودم، اینی کارا بوده. حال بیکار. از دیدنت خوش شدیم. تشکر. چیز خدمتی هست؟ سلامت بخیر باشید. برادر عزیز چیز خدمت است؟ کمک شما بخیر باشید. بخیر باشید. قدرمن لیدونکو اوسه نور برخو ته هم زو نور برخو کې هم له هیوادوال سره خبرې اترې لرو. تاسو ښکلي انځورونه وګورئ، د همدې ولسوالۍ له ښکلا او خوند واخلئ. له موږ سره اوسې خپرونه ستاسو خپله خپرونه. سلام علیکم استاد بزرگوار، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ از کجا آمدی بخیر؟ از یک قریه توبردی میگم. خب بخیر رسیدی؟ الحمدلله. خب چطور از بایسکل دوانی میشه میری سی سفید؟ چه خاصه چه بری سفید. بسیار خوب. نام زیبای حاجی صاحب بزرگوار؟ روح الله. روح الله. حاجی صاحب چطور میگذره زندگی، چطور میگذره؟ الحمدلله شکر. خب کجا میرفتی بخیر؟ وظیفه کجاست؟ مدیریت سازماندهی ولسوالی سید خیل. در عرصه تعلیم و تحصیل چطور است؟ الحمدلله شکر خوب از بالاترین دست در ولسوالی سید خیل در قسمت معارف و در قسمت تعلیم اولادی وطن خصوصا علما و همه مردم داره. بسیار خوب. چون شخصا ما تقریبا 15 سال میشه که اینجا مدیر سازماندهی هستم. بالاترین خاطره خوش از مردم سید خیل در قسمت تعلیم و تربیت دارم. شاگردایت میبینی که به یک منصب بالا رفته باشه در اونجا؟ بله. باز چقدر احساسی خوشی میکنی؟ الحمدلله شکر. خاطره داری؟ بله خاطره چطور ندارم. چرا ما
تقریبا در بعضی دفترها که بند شدیم چون 25 سال میشه معلم است. معلمای ما به درجه قضات رسیده، به درجه جنرالی رسیدن الحمدلله شکر. و خب باز اوجا که میری باز خدمتت که میکنه مثال طرفت میآید چی یک احساسی میده؟ احساس بسیار خوشی، احساس لذت و میکنم که خب جسب در اینجا باز احترام بین مردم چطور است؟ بین جوانا و کلانا چطور است؟ الحمدلله بیخی 100% نام خدا محبت به درجه آخر خوب است. خب شکر الحمدلله. حال مزاحم شدیم چیز خدمت هست به ما؟ فقط جانجوری تان آرزوی ماست موفق و کامیاب باشید. بخیر باشین، وقت خوش داشته باشین مدیر صاحب بزرگوار. بخیر برین. قدرمن لیدونکو تاسو د مدیر صاحب خبرې واورېدې دلته چې کله په لاروي کې کله چې څوک په لارو په مخه راځي بس ورسره خبرې کوو په دې خاطر باندې چې مسیر مو همدغه وي د یوه ولایت او په ټوله کې د یوې ولسوالۍ ښکلا وي او د خلکو سره خبرې موږ تر تاسو پورې درسوو. خو قدرمن لیدونکو دا چې نورو برخو ته ځو په نورو برخو کې نورې کیسې لرو د فرهنګ کلتور او عنعناتو په برخه کې غږي خپرونه ستاسو خپله خپرونه ماشاءالله هیواد ګله ماشاءالله هیواد قدرمن او درنو لیدونکو بیا هم ښه راغلاست خپرونې ته. خدای دې وکړي چې تر دې دمه خپرونه لیدلې وي کتلې مو وي خوند مو ترې اخیستی وي. زما سره په څنګ کې محترم ملک صاحب ولاړ دی. ملک صاحب به د همدې سیدخیل ولسوالۍ په اړه ډېر راته ووایي او کوم کلتور فرهنګ او عنعنات چې دوی لري او همدارنګه چې څومره نفوس لري او هغه څه چې په دې ولسوالۍ کې دي هغه به تر تاسو پورې در ورسوو. ملک صاحب مانده نباشی، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ صد شما خوب است، زنده باشی، لطفتان است. بخیر باشین. ملک صاحب نام زیبایت اگه بیننده هم همراهت معرفت داشته باشه خوب میشه. ان شاء الله دارن دوستا همش معرفت دارن. اسم ما گلاقه است، یک تن از متقاعدین سابق فعلا رئیس امر حوزه ساحلی ولسوالی سیدخیل. خب بسیار خوب. ملک صاحب محترم کم ذره طرف کامرا اگه دور بخ تصویر مقبول بیاید. ملک صاحب سیدخیل قسمی که نامش نام ولسوالی سیدخیل است کدام قصه خاصی داره همراه خود؟ بله صاحب قصه های بسیار خاص داره. اصلا سید بابا که بابای از این ملت سیدخیل بوده، یک بزرگ وقت زمان بوده، به مو نظر اسمش سیدخیل مانده شده و یک مردم بسیار خوب زراعت پیشه و تعلیم دیده و بسیار در عرصه تعلیمات، در زراعت، در همه چیز کوشش از این ملت سیدخیل است. خب بسیار خوب. ملک صاحب یک گپ در اینجا است که چقدر نفوس در این جای زندگی میکند؟ نفوس تقریبا چند هزار نفر است. تقریبا 160 چند قریه است این سیدخیل. خب سیدخیل خود سیدخیل. خب بسیار خوب. که او طرف مردش به جبل سراج است و این طرفش به ولایت کاپیسا که سیاد است و طرف شرقش همچنین مرز از دریای پنجشیر به کاپیسا و این طرف به دریای غربند است که او طرف مربوط به پروان است و این مربوط به ولسوالی سیدخیل. اما قدم میزنیم ملک صاحب ایرا بگوین که چطور فرهنگ و عنعنات مختص به ولسوالی سیدخیل کدام فرهنگ خاصی داری؟ بسیار مراسم های خوب سنتی ما داریم. چی در عروسی های ما است، چی در جنازه هاست باشه، در ختمای قرآن سخنرانی هایی که بین 4 تا بزرگان می باشه انشالله بسیار مردم از اون موضوعات خوشبین می باشند. هر قدر گپ کلان یا کوچک می باشه ما از نظر ولسوالی سیدخیل نظر واره گرفته با مشوره با چند موی سفیدا و علما میشینیم بسیار با کمال خوشی مشکل حل میشه که روزهای قبل هم نزدیک ما یک معضله که 20 سال تقریبا سر از دشمنی بوده با همین جرگه قومی و موی سفیدا یک میمانی کردیم جانب آشتی دادیم مشکلشان حل شده. بسیار زیاد تشکر راجیس بزرگوار معلومات برجسته دادی. تشکر. سلامت باشید. تشکر از شما از زحمتتان تشکر که در وطن ما آمده و از ما سوالا را پرسان کرده. یک جهان سپاس از شما. تشکر. قدرمن لیدونکو دغه کلی و باندو کې نو همدغه کرکیله وي او د لارې او د پولې پټي په سر به مجبور خلک پیدا کوي ورسره به خبرې کړي او د هغوی نه به احوال پرسي کوي. دلته هم غنم ریبدل شوي هلته بیا ترېشل کړی دی او دلته هم هیوادوال بوخت دي نه پوهیم چې دوی به چی کري چی څه به وباسي او یو څه چې ډېر مهم دی هغه دغه بیل دی بیل پخوانی بیل دی. سلام علیکم. نولای قند خوب هستی؟ بخیر هستی؟ شکر فضل خدا. چطور دمت راست است یا نه؟
والا خوب است دیگه نمیشه کار کرده رئیس ما دیگه خام دیگه کار آدم خسته و مانده میشه. خسته و مانده میشه. بله بله. یگان دفعه دم راست کنه یا یک دفعه کار کنه می کارا از زندگی هم تو است. خب بله چطور بله. است؟ نام زیبا چی است؟ اسم ما بابا شیرین است. بابا شیرین. یکی از دیاقین ولسوالی سیدخیل ولایت پروان. خب آلی این جای چرا چی میکنی بل میزنی؟ اینجا خود جای زردک است. یک دفعه کشت زیر رو برداشتیم. آها. خب حاصل کرده بود، خب کش داده بود، یک رو برداشتیم، مالی را جای زیر مرد میشانیم. خب مرد میشانی. خب مرد میشانیم که یک دفعه حاصل از این گرفتیم، این بار دومش است. بار دومش است. خب که حاصل از این بگیریم میام لوبیا از پلوانای شانیم که یا حاصل سومی است که ما از زمین میگیریم. خب اینی حاصل سومی است. این حاصل سومی است. از این که پیش چی بود؟ این کشت اولش خو زردک بود، گره گرفتیم و برداشتیم و خلاص شد. حالا با چی مرچ آمادهش داریم که یک کشت دیگه نه مثل از این که نصف از این شاندیم و آماده شده. امی بل یک دفعه ببینم اجازه است؟ اجازه است چرا نه؟ درانو لیدون که دغه بل ګورئ خو وختونو کې دا ډیر رواج وو کله به چې بل اوس خو دغه چرې بولی یا بلچې بولی دا را پیدا شوي د ټول کار له دې څخه اخیستل کېږي یک چند بل ما بزنم اجازه است؟ اجازه است. گازه زردک میگه. آفرین زردک. والله تو بیشیمه هستم ما چرا؟ زمین خوب نرم است ولی. زمین آماده است. نه نام خدا بسیار پر انرژیستی. آره بله. اینجا زردک است ولی؟ اون زردک معلوم میشه هم توی که باقی مونده در زمین خراب نکنم والا. زیاد بل میزدم. قربانت سلامت باشی، بخیر باشی، وقتتان خوش دیگه، روزتان خوش. بخیر باشی. وقتتان خوش. بسیار زیاد ممنون، تشکر. سلامت. درنو لیدونکو هغه اړخ ته تریشل شوی دی، تریشل تم ورځو چې وګورو چې څنګه و سږکال حاصلات څنګه وو په ټوله کې کیسې خبرې ورسره وکړو. له موږ سره اوسئ، خپرونه مه هېروئ. ماشاءالله هیواد ګله ماشاءالله هیواده موږ دې کړو ساتنه خدای دې تل لره ابده. سلام علیکم حاجی صاحب بزرگوار، خوب هستی؟ بخیر هستی؟ خیر خیال داری صاحب خوب هستی؟ والله خوب هستی؟ بخیر هستی؟ خوب هستی؟ همیجا پیش بریم همی جای ببینیم. کجا رفتیم؟ ما از دور شما رو دیدیم باز پس اینجا پس رفتیم حاجی صاحب. ما رفتیم گندم دروی صاحب. خب گندم درو میکنید؟ چطور بود امسال حاصلات گندم چطور بود؟ گندم درو داشتیم دو طرف باز شما رو دیدیم طرف آمدیم. خب بخیر باشی. لالا خوب هستی خودت؟ زنده باشی. بخیر هستی؟ قربانش. نام زیبایت؟ نصیر احمد. خب ترشل کردی؟ بله. چی وقت ترشل کردی؟ همین یک نیم ساعت پیش. نیم ساعت پیش. بخیر گذشت؟ بله. ترشل خطرناک است چطور؟ والا دیگه ما هم مختصیم، همیشه میدیم کارا مختص. چقدر گندم بند بناداری؟ 4 تا زمین بود. 4 تا زمین بود دیگه. یک 15 16 بوجی گندم کرد. خوب بسیار خوب. چطور امی کاهش در پالویش حاصلات گندم بس تان میشه؟ بله این بیمانات ما کاش بیمانات ما میشه و گندمش هم به خودم. بس میشه؟ بله میشه. یک سال بعد دیگه سال. بله میشه. خوب. باز در درو خوب است یا در ترشل خوب است؟ والا در ترشل خوب است. درو میراث هم میشتوا میکنن. کار دیگه را بعد. حاجی صاحب خودت باز در این سفید کار میکنی؟ والا چه کنیم دیگه خب چاره نیست دیگه چوری. خب همین زندگی از اطراف. زندگی برای این اطراف است. چطور است دیگه باز مردم اشر نمیکنه یکی دیگه را؟ نه اشر نیست. نه باید اشر کنیم که یکی دیگه را کمک شویم. چطور؟ با طوری کم کمک میکن برای سفیدا کمک با بچه جوانان بسیار خوب. دیگه چیز میکارین بعد از این؟ رومی است و بانجانسی است و فاصله است، این چیزا هستن. یعنی همین ترکاری افغانستان شما چی پورا میکنید؟ بله ما تکمیل میکنیم. بله چی میگی؟ بعد از این چی میکاری بخیر؟ بعد از این جواری میکنیم. بله ارزان جواری است. از دیدنتان خوش شدیم. بسیار تشکر. وقت خوش داشته باشین. درنو لیدون کلان دادم بالا مکسر وسخ خبرونه ما. ذكر ساتن خدای دې تل لره ابدا ماشاءالله هیواده ګله ماشاءالله هیواده ماشاءالله هیواده وطن
قدرمنو درنو لیدونکو لکه څنګه چې تاسو ګورئ پروان ولایت هر موسم ځان ته میوې لري. اوس هم د توتو وخت دی، توتو ونې دي دلته هم د توتو هغه میله چې بولي هغې ته راغلي. سلام علیکم. علیکم السلام ورحمت الله. جوړ بخیر ورخی خیرات بخیر ښه جوړې پرې صاحب ستړی مه شې جوړې بخیر ښه جوړې خیراتي ده بخیر ښه جوړې ډېر لکه چې منتظر شوې. والا هو ډیر وخت موږ د تاسو منتظر وو. مننه حاجی صاحب جوړې. سلام علیکم جوړ بخیر جان جسادمند بخیر هستید خیراتی است بخیر هستید تشکر. اگر یک معرفت داشته باشیم همراه بیننده مهربانی نام زیبای شما. غلام محی‌الدین ولد غلام دستگیر از قریه جل نوروز لب دریا. خوب بسیار خوب لب دریا. بله سید خیل پرسب تخی بخیر خیر جوړی خیرت دی شکر دی. د توت میله خو په پروان ولایت کې یو ځانګړې میله ده. هو ډیره ښه میله ده. د موسم د وخت د توتو ده. نو حتی کابل نه او قندهار او هلمند د ولایتونه زابل نه نور ولایتونه د شمالي ترازی توتو میله ډیره ښه ګرمه ده. ښه ډیر ښه. تاسو بعد څنګه دي ساکال د توتو میله څنګه ده؟ الحمدلله د توتو میله ساکال ډیر ښه ده. له تیرو کالو څخه ښه هوا ده ښه موسم ده. خلک ډیر ته راځي. نور ولایتو کې هوا لږ ګرمه وي دلته باد او شمال هم وي توتان وي خلک دغه ته ډیر راځي. دا زموږ توتان چې دي له نورو ځایو څخه ډیره دا توپیر لري ډیر خوږي او داسې ورسته کیږي نه. نو خلک له دوغ بادرنګ او شړومبۍ سره خوري او توت چې دی خوږي او شړومبۍ بیا تروش او تریوي نو د سره دواړه ښه سره لګېږي. په لیدو مو خوشحاله شم خو که هېوادوال ته ځان ور وپېژنې. زه عبدالکبیر یم د همدغه د سید خیل د ولسوالۍ یو تن اوسېدونکی یم. او قاري صاحب تاسو معرفت هم ښه دی چې زه قاري حسب الله د سید خیل اوسېدونکی یم او سهم د اقتاش توت تیار است یا نه حاجی صاحب که توت بخوریم؟ آماده به خوردن تیار است. همینجا یک نوش جان کنین. بس مهربانی حاجی صاحب بیارن. بیاره. درنو لیدونکو دا هغه ځانګړې ټالۍ دي چې په توت پکې ایښودل کېږي. بشینیم حاجي صاحب بشینیم. همو ته وطنکی مې دغه لاس دی واخله لون کې مدیر صاحب لاس هم لون کوي یو دا مایک دا نو په دغه هغه چې جوړې کړي دي دم ځانګړې هم د لپاره جوړې کړي او دا ځانګړې دغه لپاره جوړ کړي دا شوګره خاص له توتو لپاره دي چې لپاره دی او خاص له توتو لپاره دی. توت په دې وڅنډې بیا په دې کې او دې کې دی بیا دا تازه کوو یا خو وبو سره او منځو یې په فرصت سین وبو کې بعد لغه بیا د سوري تراوړو بیا نور دوستان او قومان مرګري راټوړي بیا خوراک کوي. دا شړومبې دی وې باسه دا شړومبې دي نو دکې شړومبې بادرنګي مرچکي نانای دکې دا ډېر خوندور جوړیږي. مرچک نانا بادرنګ خپل شړومبې نو دا توتان چې دي خوږې دي دا چې ډېر زړه وهي او بیا چې یو ګیلاس دی نه اوس کې هماغومره نورم بیا خوري. که چل مذاکره څنګه ورته قاري صاحب؟ چل او دا څه ده بسم الله که قاري صاحب بسم الله. درنو لیدونکو دا د توتو میله بیا په دغه رقم ځوانانو باندې ښکلي پروان ولایت ځوانان ماشاءالله ډېر میلمه دوسته خلک دي. او نه ان شاء الله چې راشي موږ هر کله چې راشي خیر اوسه نور مرګي سره موږ په خدمت کوي. خیر اوسه. انجنیر صاحب تاسو واخستل دا شته ده دا چې د لختو نه جوړوي د خصوصیت دا دی کنه چې د کې توتان نه ورسته کیږي او بل یخ پاتې کیږي. کچېرې موږ مجمع کې واچو هغه ډېر زر ورسته کیږي خرابېږي نو د خاصیت او توت هم دې کې ډېر ښه ښکاري. توت خپله طبیعي دی او دغه ثبت چې د لختو نه جوړ دی دا هم ډېر طبیعي دی د سره ښه لګي و. هر شی چې په یو مهارت وشي بیا ډېر ښه وي که څنګه مدیر صاحب دا راته ووایه چې دلته بیا د کومو ولایتو خلک ډېر راځي د توتو میلې ته راځي او بیا د توت میله کوي دلته؟ اکثره هغه ولایتو خلک راځي چې هلته توتان نه او که توتان نه وي هوا یې ګرمه وي هغه هلته زر خلاصېږي. بیا دلته دغه خصوصیت لري چې ټولو ځایو کې چې توتان خلاص بیا دلته پاتې چې دلته پاتې وردګو څخه له لوګر څخه د مرکزي ولایتونه خو ډېر راځي ان له جنوبي ولایتو څخه هم خلک د توت میلې ته راځي. دلته ملګري رابطې دغه خلک پروان خلک چې دي د سید خیلو خلک له نورو ولایتو سره ډېرې اړیکې او رابطې لري انډیوالي ده بس راځي دلته هغوی میلمه شي دلته نو دغه میلمستیا کې بیا مهمه
خوراک چې دی بیا همدغه دی توت دی رښتیا هم قاری صاحب سره به هم ستړي مه شو که ستړی مه شي جوړې سلامت خوب هستی بخیر هستی نام زیبایت حذیفه حذیفه جان از کجا آمدی بخیر ما از طرف کاپیسا آمدم کاپیسا طرف مرکز خب در کاپیسا چی سید خیل است سید خیل است خب در کاپیسا چی گپا بود خیر خیراتی بود امنیت بود تفریح مردم می آمد خوب صحیح برابر بود خوب بسیار خوب توت وطن شما توت ولسوالی شما بسیار مزه‌دار است برابر است بینام است میخوریم اجازه خواهد نوش جان بزن مهربانی درانه لیدونکو موږ به دا توت وخورو دا چې تاسو د خبرونه وکړه خدای دې وکړي چې خوښ شي مو تاسو هم راشئ پروان ولایت ته او سید خیل ولسوالۍ ته توت وخورئ د همدغه ښکلو ځوانانو سره کیسې خبرې وکړئ نو دا چې نورې کیسې د خبرونې وخت کم دی نه کیږي نو خدای پامانی به همدلته واخلو دا چې زه او زما درانه همکاران ستاسو درانه چې پرته بیا حاضریږو په لوی او بخښونکي خدای مو سپارم ښه وخت ښې چارې د ژوند خوشحاله او رنګینې شېبې ولرئ خو یو څه مو له یادونه وځي چې زموږ ټولې خپرونې پر ټولنیزو رسنیو څارلی کتلی او خوند ترې اخیستی شئ تر بلې خپرونې ښه وخت او ښې چارې ماشاءالله هیواده ګله ماشاءالله هیواده مونږ لیکلو ساتنه خدای دې تل